د دې زلزلې له امله سلګونه کسان ژوبل شوي، ګڼ شمېر ودانۍ زیانمنې شوي او په زرګونو کورونه ویجاړ شوي دي. د اندونیزیا ولسمشر جوکو ویدودو ټولو اړوندو ادارو ته لارښوونه کړې چې د زلزلې له امله له زیانمنې شوي کسان سره بیړنۍ مرسته وکړي او د ژغورنې په عملیاتو کې ونډه واخلي. ما د امنیت او همغږۍ وزیر ته لارښوونه وکړه چې د سیلانیانو خوندي کولو بهیر ډاډمن کړي. موږ نه غواړو چې کمزور خدمات وړاندې شي. په تیره د الوتنو مهال ویشونه باید په خپل وخت سره ترسره شي. د لیمبوک په ټاپو کې په سلګونو سیلانیان له دغې زلزلې ربور شوي دي. دغې زلزلې د سیلانیانو په منځ کې ویره خپره کړې ده. نایس، دا ډیره سخته وه. دلته حالات سخت دی. ما سره مې لوده، زه نه پوهیږم چې څنګه هوایي ډګر ته لاړه شم. د اندونیزیا د طبي پیښو پر وړاندې د مبارزې اداره وایي د ژغورنې عملیات روان دي تر څو لا 1200 سیلانیان خوندي سیمو ته ولېږدوي. په اندونیزیا او شاوخوا سیمو کې ګڼ شمېر ویده اوشینده شته چې کله کله د قوي زلزلو او سونامي لامل کیږي. همداشان اندونیزیا د پرله پسې زلزلو او اوشیندو په سیمه کې پرته ده. په 2014 کال کې د اندونیزیا غرب ته په سوماترا کې د 9.3 درجې زلزلې له کبله چې د هند سمندر په امتداد کې وه 2,20,000 کسان وژل شوي وو چې 1,08,000 کسان د اندونیزیا وو.